نن راځو هولسل د هیلیم هغه لیکچر یې ووایي چې څومره ضرورت و تاسو پرې پوه شئ او زه پوهېږم چې هغومره ضرورت و که باقي شي پکې وي څه پکې پاتې نه دي که ټاپ څه شوي وو هغه بیا ما سره شریک کړئ انشاءالله مخې ته پرېږدو خو ما پکې هېڅ پرېنښوده او دا پکې داسې څه پاتې دي چې هغه د تشریح وړ وي. راځو چې واټ از هولسل ان امازان. هولسل په امازان کې څه شی دی، څه کار کوي؟ آیا هولسل د پرایویټ لیبل سره څه فرق لري؟ هولسل د ډراپ شپینګ سره څه فرق لري؟ هولسل د اربیټراج ریټیل اربیټراج سره څه فرق لري؟ نو فرقونه ټول لري. آیا هولسل دپاره جدا اکاونټ جوړ کړو که په همدې کوم چې موږ او تاسې اکاونټ جوړ کړی دی په همدې باندې هولسل وکړو؟ د هولسل ملحرې څه شی دي، څنګه کامیابولی شو، کوم پراډکټ خرڅولی شو؟ نو اول راځو هولسل دپاره بل اکاونټ ته ضرورت نشته، په سیم اکاونټ کې کیږي. کوم اکاونټ کې کیږي؟ کوم اکاونټ چې موږ او تاسې په امازان کې لرو په همغه اکاونټ باندې موږ او تاسې کولی شو چې هولسل لاګین ټو سیلر سنټرل اکاونټ. دې اکاونټ کې چې موږ کله څه کوو، اکاونټ ته راشو، اډ پراډکټ ورته وایي. دا اډ پراډکټ کې موږ هغه پراډکټ که تاسې هلته مثلا کوم معلوم وي چې کوم پراډکټ ته غواړئ چې خرڅ کړې ډیل، نو کمپني به درته راشي، نو کمپني ته دغه چې کله خرڅوي ته هغې نه خو درته وایم چې څه شي ته ضرورت دی. ښه، مطلب مې دا و چې په یو اکاونټ کې اف بي هم کېږي، هولسل هم کېږي، ډراپ شپینګ هم کېږي او اربیټراج هم کېږي، ریټیل اربیټراج. فرق د هولسل او اربیټراج څه شی دی؟ هولسل خو دې ته وایي چې برانډ مالونه خرڅول، د هغه برانډ نه هغې مشهورې کمپنۍ نه اجازه یا انوایس اخیستل. انوایس هغه وخت کې ته درکوي چې ته مثلا دغه ایفون موبایل واخلې، ایفون موبایل ته خرڅ کړې، په 1000 دانې دې واخیستل، د اپل کمپنۍ نه انوایس دې واخیستو، امازان ته دې سبمیټ کړو، نو امازان ویر هاوس ته تا ولیږل دا 1000 موبایلونه، یو یو خرڅېږي، خو دې ته هولسل وایي. یعنې ته کولی شې چې اکاونټ جوړ کړې، بهترین پراډکټ دوم انتخاب کې، دریم بهترین پراډکټ سورس کې، یعنی بهترین پراډکټ هغه چې زر زر خرڅېږي، هغه ډیمانډ یې زیات وي، ډیمانډ کمپټیشن یې کم وي، ډیمانډ یې زیات وي، خلک ډېر غواړي، داسې پراډکټ انتخاب کړي. سورس د کمپنۍ یا د برانډ یا د ډسټریبیوټر نه وکړي چې څوک یو مینوفیکچرر دی جوړوي، یو ډسټریبیوټر ټریډر چې دی هغه یو نمایندګي نیولي په یو یا دوبۍ یا شارجه یا د افغانستان په کوم ولایاتو کې یا امریکې یا په ایروپ کې چې په هر ځای کې هغې نمایندګي نیولي، هغې ډسټریبیوټران یې بل څوک یې نشي خرڅولی، د هغې نه ته کولی شي چې واخلې، هغه هم هولسل دی، ډېر به اخلي. بیا به دریم به څلورم به ایګزسټینګ لیسټو کې او پنځم به خپل تجارت شروع کړي، انوینټوري به دې مدیریت کوي او سیلینګ به کوي. دا یې ډېره اسانه طریقه ده. خو راځو په هولسل باندې بعض شیانو باندې بحث درته کوم چې هولسل چې کله موږ کوو خو برانډ خرڅولو ته وایي که نه. هولسل پیډې ډېرې دي، ګټې ډېرې دي، دومره ګټې ځکه لري نقصان نه لري. هولسل بیخي نقصان نه لري، تاوان نه لري، ځکه چې برانډ مال دې راوړی دی، اخیستی دی، ته کولی شې چې بېرته ضرور خرڅېږي، چې خرڅ نه شي برانډ یې بېرته مسؤل دی. هولسل دلته ما په بعض شیانو په هولسل باندې دلته دې نوټ دی، تاسې بیا دا فاست کوئ، دا کولی شي وی ګوري هاو ټو هولسل ان امازان ورلډ
او دا د ګوګل کې ټایپ کړی دی چې هولسل څه شی دی. هولسل فرق د هولسل اربیټراج سره فرق څه دی. د هولسل او د اربیټراج فرق دا دی چې هولسل خو برند ته مال اخلي، او یو خرته اربیټراج خو دې ته وایي چې ته ریټیل یا پرچون فروشي نه مال اخلي یا ډسکاونټډ مال اخلي، ته هغه خرڅېدې دې ته وایي. هولسل خو برند به اخلي د یو سپلایر نه به یو ځل اخلي، نه به ډسکاونټډ پسې ګرځي نه به بل پسې ګرځي. پرایویټ لیبل سره دا فرق دی چې ته په هولسل کې د بل برند مال خرڅوي، پرایویټ لیبل کې ته خپل برند ته کار کوي، خپله غواړي چې مال واخلي هغه خرڅ کړي. نو پرایویټ لیبل سره دا فرق دی چې دا یو برند به خرڅوي، دلته به ځان ته خپل برند جوړوي، خپل د نوی شی را جوړ کړی دی. ډراپ شپینګ سره دا فرق دی چې ډراپ شپ پر چې دی کله چې دا لیسټینګ کوي او اونرشیپ د پروډکټ یعنی د لیست خپل اونرشیپ نه لري، یعنی دا خپل ډراپ شپر چې دی لیست ګوډز پارسل ان امازون without taking ownership of the products first. Then when purchase is made, then placed in order through the supplier, manufacturer or product who fulfill products on behalf of the drop shipper. نو ډراپ شپر خو چې دی دا چې کله مال په خپل سټور کې سیب کی نو لینک د سپلایر ورکوي یا د یو مینوفیکچرر ورکوي یا د بل څه ورکوي، دا په خپل ګټه پکې اخلي. یو مینوفیکچرر دی، یو سپلایر دی، هغه یو ماوس دی په $10 خرڅي، د په 25 ثبت کړی دی. دا چې کله خرڅ کړي نو $25 دی اکاونټ ته راشي، 10 کس د سپلایر ته ولېږي، هغه د هغه لینک ورته ولېږي د کسټمر چې دې ته دا پروډکټ ولېږه، نو دا پکې $15 ګټه کوي. دا د هولسل او د دې وای هولسل څنګه هولسل څه لپاره هولسل په دې ما درته وویلې ډېرې دي خو نقصان نه لري. لیسټینګ کولو ته ضرورت نشته. ری لیسټینګ کول دي چې کله اکاونټ ته لاړ شي اتوماتیک ری لیسټینګ باندې کلیک کوي او الاوس پریس کلیک کوي، په هغې باندې تاسو ته ری لیسټینګ راځي. نور دې هیڅ شي ته ضرورت نه لري. هولسل خاص اپلای ټو سل خو چې دې ته کې دلته مجبور خپل انویسټ ورکړي. ما تاسو ته ویلي چې انویسټ درنه غواړي، ځکه چې انویسټ نه 2 ساعتو کې تا ته اپرووال راځي. فایده ډېرې دي، فایدې ځکه ډېرې دي چې ته 6 میاشتې نه لږ وخت کې ته بزنس ډېر ښه اسانه رن کولی شي. دلته پروفز اینډ کونز په دې باندې هم شته، دا پروفز دي. ډیمانډ یې ډېرې د هولسل دا یو ښه فایده ده، ګټه یې ده، ځکه چې خو کمپاین ته ضرورت نه لري، پی پی سی ته ضرورت نه لري. کومې پیسې چې ته په پی پی سی لګې کمپاین باندې لګې، ته چې کله پرایویټ لیبل کې ته باید کمپاین وچلې خپل پروډکټ ته، نو هغې باندې ته هولسل شروع کولی شي. دی یو ښه بهترینه ګټه ده. او بل ګټه یې دا ده چې تاسې به جاري روان یاستئ، هېڅ وخت بند نه راځئ، مخکې به روانه شئ. او هولسل ضرور شروع کړئ. هولسل د پرایویټ لیبل سره خیر ګډه وکړئ، پرایویټ لیبل هم وکړئ، هغه به ماینده ته کار شي، هولسل به تاسو ته اوس دپاره کار کوي. بله کویک ګیټ سټارټډ، زر ته مثلا که پرایویټ لیبل شروع کړي، که میاشت 2 میاشتې د پروډکټ خرڅ نه شي، ته شاید خسته شي. ما خو ورته ویلي خسته به ورته نه کړي، 6 میاشتې به ورته صبر کوي، نور به کوي، بل به ورسره اچوي. نو ګټه یې کمه ده خو کار یې ډېر تیز دی. ګټه یې کمه ده خو کار یې څه دی؟ تیز دی. Portable. Also 55% wholesaler told her that started turn profit under 6 months. د 6 میاشتې نه لږ وخت کې د ګټه شروع کیږي. Scalable دی. You can focus in your time and growth, even building a team, manage the day to day. ډېر ښه سکیلبل دی چې تاسو دا وکړئ، تاسې رښتیا په بزنس پوهېږئ، په طریقو یې پوهېږئ، په سیستم پوهېږئ. کانز تاوانونه یې څه دي؟ کمپټیشن به پکې ډېر خلک به یې خرڅوي، یو به ته هم خرڅوي. اپ فرانټ کاسټ د قیمت به مثلا ته خو اخیستی دی، تا ته پته نشته د قیمت، شاید د دې قیمت because you must purchase a good in bulk. Usually wholesaling is more expensive than reselling or drop shipping. نو ریسلر او هولسلینګ خو دا خو قیمته یې که نه، تاسې 10 دانې اخیستي نو ته خو بیا ریسل کوې، نو په دغه وخت کې به قیمت به تا ته لږ مسله وي. ریسرچ به وي. The most time something you wholesaler search, you will have to explore dozen, maybe even hundreds of products opportunities and ensure that you can get a product in stock from supplier.
cold or stretch way. Cold or stretch before you can begin reselling and brand on Amazon, you must be approved by the brand. There was یو غټ هغه دی چې ته د پرایویټ لیبل غوندې ډایرکټ نشې کولی شروع کړې. ته به اول ځې د سپلایر نه به ته اجازتنامه اخلي، انوایس اخلي، هغه بیا ده ته تسلیموې، نو بیا به ته په دې باندې مخکې ځې او ته به خپل کار شروع کړې. خو کوشش وکړئ چې هولسیلر بله پیدا یې دا ده چې آی پی ویلیشن، هایجیکینګ، ټینشن هېڅ شی نشته دی، نه تصویر کاپي کول شته، نه تصویر ډیزاین شته. هر څه حال دی ریسیلینګ وکړئ. هولسیل دی ښه هم ښه ګټه ده. هولسیل هېڅ وخت کې د علي بابا نه مه اخلئ چې تاسې لاړ شئ علي بابا ته ووایئ چې مثلا ما ته فلانه شی هولسیل کې راخرڅ کړه راباندې یا شولډر، هلته غوڼ دوهم نمبر وي. پرایویټ لیبل دپاره علي بابا کاروئ، هولسیل دپاره علي بابا مه کاروئ. هلته برینډ رجسټر نه دي. که چېرته تاسې کوم رجسټر هم واخلئ چې چاینه نه ته تاسې خپل لوکیشن ته راوړئ، تاسې باندې فرایټ یا هغه کرایه زیاته راځي، بیا تاسې نشئ پوره کولی. هولسیل به د علي بابا نه نه اخلي. بیا درته مسله جوړېږي، ځکه انوایس به بیا نه درکوي امازان، بیا ځکه چې خو دوهم نمبر شی خرڅوي، سیم شی به وي خو دوهم نمبر وي. دا کمپنۍ به نه وي، د کمپنۍ یعنې اوریجنل به نه وي. د هولسیل نو بیا به تاسې سوال پیدا شي چې هولسیل نو موږ کوم ځای نه واخلو. هولسیل د لوکل کمپنیانو نه اخلي. د کومو کمپنیانو نه؟ لوکل کمپنیانو. ګوګل د دې دپاره بهترین مرجع ده چې تاسې هولسیل سرچ کړئ. تاسې څه وکړئ؟ هولسیلر وګورئ چې هولسیل څوک کوي. هولسیل سپلایر یو ای ان امریکا ان بلا چار دی کی لوکیشن د مخې لوکل بهترین ځای ګوګل دی. د هولسیل سپلایر دپاره هغې سره کنټکټ وکړئ، ټلیفون نمبر باندې هغې سره خبرې وکړئ، ایمیل وکړئ، خو ډېر هغه پروفیشنل سویه باندې پروفیشنل ایمیل باید تاسې ولرئ. لکه پروفیشن ایمیل تاسې سره کولی شي چې یعنې درته سپلایر په ډېره اساني سره کار هغه جواب درکړي، تاسې ومني. هغه پروفیشنل ایمیل باندې زه درته خبرې کوم چې پروفیشنل ایمیل څرنګه جوړېږي. مثلا ډاټ کم، ډاټ انفو، آرټ انفو، داسې یو شی به دي چې پروفیشنل ایمیل نه کله تاسې ایمیل وکړئ، هغه بیا تاسې ته ډېره توجه کوي. لوکل سپلایر هم وګورئ. که تاسې مثلا په امریکا کې هسې امریکا کې وګورئ. امریکا کې مثلا کورپوریشن ال ال سی لري، کورپوریشن لري، یا بیرون یاستئ نن ال ال سی لري، یا این نمبر لري، یا ریسیل سرټیفیکیټ لري. دغې نه استفاده وکړئ. که امریکې کې خو به ضرور چې ته هولسیل کې ټکس نمبر تا نه غواړي د هولسیل دپاره، نو هغې دپاره ته مجبور یې ټکس نمبر ولري او څه شی راجسټر کړې چې ته هولسیل جوړ کړې او ته هولسیل شروع کړې. نو هغه امریکې کې که دلته ضرور چې تا او اکثره هولسیلران چې لاړ شي ته هولسیل دا خرڅوې، ته دې ما ته هغه وایي راکړه اسناد، هغه چې څه لري ته بیا ورته وړاندې کړې. په اماراتو کې نه دي غوښتي منه، خو امریکې کې هلکان نه غواړي، هغې بیا یې جوړوي. کوشش وکړي سپلایر نه چې کله مال اخیستو، سپلایر خو تا ډب صابون واخیستو، نو هغې ته وایي چې کټلاګ دې ته ما ته ولېږه، کټلاګ ترې وغواړي. که نور شیان تاسو خوښ شي، ډېر هولسیل کې هولسیلر نه ډېر بالک واخلئ، رقم سامان زیات واخلئ، نو هغې نه بیا تاسې کولی شئ چې نور هم نقل هم وکړئ، فایده هم پورته کوي او پکې نور پراډکټ هم انتخاب کړئ. نو کټلاګ ترې غواړئ. کټلاګ د هولسیلر نه ښه خبره ده چې وغواړئ. د هولسیل بله خبره پکې دا ده چې د هولسیل ګټه کمه وي، یعنې هغه د دې مارژن د ګټې چې یا نیټ پرافټ کمه وي، خو والیم یې زیات وي. والیم دا معنی چې ژر خرڅېږي، ډېر زر خرڅېږي. ګټه یې کمه، والیم یې زیات، د خرڅون بیا یې زیات دي. تاسې به مصروف یاستئ، ستاسې اکاونټ یې ښه به چلېږي. نو دی بهترین شی دی چې هولسیل ګټه کمه مګر خرڅ زیات دی، ځکه چې هغه برینډ کمپني ده، مشهوره ده. نو که تاسې په یو پرایس یاستئ، بای باکس شی د اکثره وخت درنه هولسیلر ګټي، خو د هغې ډسټریبیوټر زیات دي، کله تقسیموي. نو په یو ځای کې که چېرته 10 دانې پراډکټ خرڅ شي، نو دوه هغه یې 3 کسه خرڅوي، یو به ستا خرڅوي، یو به دا بل، یو به دا بل. داسې په د امازان که څوک بای باکس ونه لري، داسې یو الګوریتم به جوړوي چې په یو برانډ په یو رقم په یو وخت کې بعضې کسان د پراډکټ خرڅوي، نو د هغه به په نمبر باندې خرڅېږي
چې پرایس هر شی د دی څه شی سیمي یو برانډ دی. پیلم کوه او هولسیل هم کوه، بیا هم درته وایم خو کوشش کوئ چې د هولسیل لپاره د دې ګوګل نه چې په هر ځای کې اوسېږي ګوګل ستاسې دپاره بهترین سورس دی چې د هولسیل پیدا کړئ، هغې سره کانټکټ شئ، وګورئ چې کوم برانډونه ښه خرڅېږي، ریویو لري. کالګیټ دی، سراوي ده، ډب دی، ډیټول دی، نور دنیا کې ډېر شیان دي تقریبا چې په دې څومره پراډکټس چې په نړۍ کې دي بیخي زیات. هر یو ته سوچ کوي هغه باندې فکر کوي ګټه هم پکې وسنجوي، بیا مخته ولاړ شي. هم هولسیل وکړي، هم پرایویټ لیبل وکړي او دواړه ګټې لري. ډراپ شپینګ هم وکړي، ښایسته سټور ډیزاین کوي. زموږ درسونه پاتې دي، د هولسیل درس نن شروع شي او تیري جنرال معلومات مې تاسو ته درکړه. خدای وکړي چې پوه شوي یاستئ چې هولسیل څه شی دی او څه ته وایي. ډېر خلک په دې نه پوهېږي، هغه وایي چې داسې فکر کوي زه مال واخلم، زه هولسیلر یم، زه به هولسیل عمده به اخلم، عمده به خرڅوم. څه فکر نه کوي چې زه به هولسیل دا معنی زه به ځم یو بالک زیات مال به اخلم، بیا به زه ریټیل یو په امازان کې خرڅوم. دې ته هولسیل وایي. ډېره مننه.